Assalamu.alaikum. نن به موږ ان شاء الله echinoderms وایو چې echinoderms څه ته وایي، په echinoderms کې کم جاندار راځي او د هغه جاندارو خصوصیات څه دي. دا لفظ echinoderm دا د دوه لفظونو نه جوړ شوی دی، یعنی دوه لفظونه رايوځای شوي د دې نه دا یو لفظ echinoderm جوړ شوی دی. په echinoderm کې دلته د echine مطلب دی سپایني او د درم مطلب دی سکن. سپایني مطلب داسې غني یا لشي یا ستنې او سکن مطلب سرمن. نو چونکې په echinoderms کې چې کوم جاندار دي د هغې سرمن هغه کې داسې غني ونته دي، ستنې ونته دي، نو په دې وجه د دې جاندارو ته څه ویلی شي؟ د دې جاندارو ته ویلی شي echinoderms. ٹھیک شو؟ نو اول خو وجه معلومه شوه چې د دې جاندارو ته موږ د echinoderms وایو، ولې د هغه نوم هغه وجه معلومه شوله. ٹھیک شو؟ لکه ګوره دلته که ته وګورې د سټار فش ته دلته به داسې غني غونته ستنې غونته جوړ کړي، صرف په دې ځای کې مې جوړ کړي، دا په ټول وجود باندې د دې ستا د پوهې دپاره ما صرف دې ځای کې جوړ کړي. دغه شان بریټل سټار شو، دلته هم داسې ما دا غني جوړ کړي دي. نو دا په دې جاندارو کې داسې سکن د دې د سرمن داسې غني ستنې، نو په دې وجه دې ته وي echinoderms، ځکه د echinoderms مطلب دی سپایني سکن. پوه شوې تر دې ځای پورې؟ اوس ایکسپشنز پکې شته، مطلب دا څه echinoderms داسې دي چې هغې کې غني نشته ده یا د ستنې غونته پکې نشته دی، لکه څه؟ لکه سی کوکمبر، د بادرنګ په شکل کې کوکمبر وي بادرنګ ته، نو ځکه دې هغه جاندار ته څه سی کوکمبر داسې غونته شکل یي. ټیک شو؟ په ده کې چې کوم هغه د هغه د سپاین دی یا د غني غونته دي، لشي غونته دي، ستنې غونته دي، دا پکې نشته دی. ټیک شو؟ یا داسې نورم یو څو دي کې جاندار شته دی. په دې وجه چونکې د دې سرمن سپایني، نو په دې وجه ته echinoderms وي او دې کې نشته دی، نو بیا ولې دې په دې کې ایښی دی، په دې ګروپ کې ایښی دی؟ نو اگر چې دې کې د دې سرمن هغه سپایني نه ده، خو بیا هم دا نور خصوصیات چې کوم دي هغه په دې کې شته دی، په سی کوکمبر کې. نو په دې وجه دا یې په دې ګروپ کې ایښی دی، په echinoderms کې. او چونکې د دې سرمن سپایني، نو ځکه دې پایلم ته ویلی شي echinodermata. پایلم echinodermata. بل پوینټ ورپسې دی ډو ناٹ هیو اینی هیډ. د دې echinoderms سر نشته دی، سر یې نه دی معلوم. ټیک شو؟ بل ورپسې دی فاوند اونلی ان اوشن. فاوند اونلی ان اوشن، دا چې کوم echinoderms دي دا صرف په اوشن کې، په بحر کې دا پاتې کېږي، یعنی د دې چې کوم هیبیټیټ دی، د دې کور هغه میرین دی، میرین هیبیټیټ. د دې کور څه دی؟ کور هغه میرین دی، یعنی په اوبو کې بیا او په اوبو کې خاص کر په اوشن کې دا پاتې کېږي. ټیک شو؟ بل ورپسې دی ریډیل سیمیټري. ریډیل سیمیټري په دې باندې ځان پوه کړه. ریډیل سیمیټري دې ته وایي چې ته یو جاندار هغه د یو نه سیوا په پلینو کې په برابر حصو کې ته کټ کولی شي، دې ته وایي ریډیل سیمیټري. ټیک شو؟ ریډیل سیمیټري څه ته وایي؟ چې ته یو جاندار د یو نه سیوا پلینونو کې د دوو نه سیواو حصو کې ته کټ کولی شي، برابر حصو کې، نو هغې ته ریډیل سیمیټري وایي. ګوره کټ انټو مور دین ټو ایکول هافز. هافز مطلب نیمې حصې، نو د دوو نه سیوا حصې ته د دې جوړولی شي چې کله دا ته کټ کړي. ټیک شو؟ لکه ګوره دا سټار فش دی، که دا زه په دې ځای باندې داسې کټ کړمه، نو نیمه حصه به دا شي، نیمه حصه به دا، او بلکل برابر به شي. نو دا یو پلین شو، دوه حصې شوي. بیا مې په دې ځای باندې داسې کټ کړو، په دې ځای باندې داسې. ٹھیک شو؟ نو دا دوه حصې ایکول جوړې شوي. دویم پلین شو، که په داسې باندې کټ کړم، داسې باندې داسې، نو دا دریم پلین شو، که په داسې باندې کټ کړم داسې. څلورم پلین شو، نو د یو نه سیوا پلینونو کې او د دوو نه سیوا حصو برابر حصو کې دا موږ کټ کولی شو، نو داسې قسمه جاندار ته څه وایي؟ په دې کې کومه سیمیټري؟ دې کې ریډیل سیمیټري. اوس د دې بل چې کوم الټه دی ته وایي بایلیټرل سیمیټري. بایلیټرل، بای وایي ټو ته، بایلیټرل سیمیټري مطلب هغه ته دوو ایکول حصو کې هغه ته کټ کولی شي په یو پلین باندې، نو ځکه هغې ته بیا بایلیټرل سیمیټري وي. ٹھیک شو؟ نو چې کوم echinoderms دي په دې کې کوم سیمیټري ده؟ ریډیل سیمیټري.
پوه شوې تر دې ځای پورې. نیکسټ ورپسې دی واټر ویسکولر سیسټم. یو امپورټنټ پوینټ دی واټر ویسکولر سیسټم. چې کوم اکاینوډرمز دي په دې کې واټر ویسکولر سیسټم دی او دا داسې یو سیسټم دی داسې یو نظام دی چې د دې په ذریعه دا اکاینوډرمز څه کوي لوکوموشن حرکت کوي د یو ځای نه بل ځای ته پې تللی شي. فیډینګ د دې په ذریعه دی خوراک حاصلي. فیډینګ مطلب خوراک کول. ریسپایریشن د دې په ذریعه د واټر ویسکولر سیسټم د دې په ذریعه د اکاینوډرمز دا ریسپایریشن کوي یعنی ساه اخلي د ګیسونو تبادله کوي. اینډ سینسري پرسپشن د څیزونو پته د څیزونو احساس هغه هم د دې واټر ویسکولر سیسټم په ذریعه کیږي اکاینوډرمز ته. ټیک شو. نو دا د دې کارونه شو د واټر ویسکولر سیسټم. دا پکې یو امپورټنټ پوینټ دی. بل دی ایبیلیټي اف ریجنریشن. چې کوم اکاینوډرمز دي دې کې د ریجنریشن ایبیلیټي د ریجنریشن صلاحیت موجود دی. څه مطلب ریجنریشن؟ که چېرې د دې یو خپه یا یو حصه داسې کټ شي نو هغه دوباره کیږي واپس هغه جوړه شي. نو دې عمل ته څه ویلی شي؟ دې ته وایي ریجنریشن. نو په اکاینوډرمز کې د دې صلاحیت شته دی. لکه ګوره تاسو به خیال کړي کورونو کې په کمره کې داسې چارمخکې ګرځي په دیوال او لکې یې نه وي لکې یې کټ شوي او یو څو ورځې بعد چې ته ورته ګورې نو ورو ورو هغه لکې راوتل شروع کېږي هغه چې کوم دی واپس جوړه شي. نو دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ریجنریشن وایي. نو دغه شان دا په دې اکاینوډرمز کې هم شته دی. اگزامپلز څه دي د اکاینوډرمز؟ مثالونه څه دي؟ لکه ګوره سټار فش دا چې کوم دی سټار فش یو دا مثال شو. بریټل سټار دا هم د سټار د ستوري په شکل کې دی بریټل سټار. او بریټل وي چې په اسانه کټ کېږي یعنې دي چې دا آرمز دي دا کوم دا لاسونه غونته دي دا په اسانه باندې جدا کېږي په اسانه باندې کټ کېږي نو ځکه دې ته بریټل سټار وي. ټیک شو. بل ورپسې دی سی انیمني دا غونته شکل. ټیک شو. کیوکمبر سی کیوکمبر وي دا چې کوم دی دا دی. ورپسې سی ارچن ایټسیټرا وغیره وغیره. نو دا د اکاینوډرمز مثالونه دي. نو دا زموږ نننی ټاپک د اکاینوډرمز په باره کې. امید لرم چې انشاءالله په ټاپک باندې به 100% پوه شوي. که ویډیو دې خوښ شوي لایک یې کړه کمنټ پې وکړه او خپلو ملګرو سره خامخا شیر کړه. او که ته زموږ په چینل باندې نوي او تر اوسه پورې تا زموږ چینل نه سبسکرایب کړي نو چینل سبسکرایب کړه او خوا کې د غنټې نشان هغې باندې هم پریس ووهه ځکه چې کله هم نوي لیکچرز اپلوډ کیږي نو اول نوټیفیکیشن به تا ته راځي. تھینکس فار واچینګ. د لوی الله په امان.